جی السلام علیکم ګران مینوالو زم تاسو قربانا عائشہ خان یو ځل بیا تاسو لمنن بیا یو خپل روزه ماته روړې دي او زموږ د خپل پروګرام نوم دی د هانډي روزه ماته جی مینوالو څنګه تاسو خې ټیک ټاک امید لرم چې خبه خوشاله وي روزه به هم تاسو ډیر ښه تیریږي او په تلاوتونو خو په منځونو باندې ولې ډیره برکتي میاشت ده موږ په کار کې په کال کې دا میاشت یو ځل راځي چې موږ ښه تلاوتونو کو خپل منځونو کو خپل مغفرت لپاره دعاګانې غواړو او نو سنو ګناهونه شوي وي الله موږ ته دایي معافي راکړي جی بینوال سنگھ تاسو ته پته زموږ د دې پروګرام مرستیال دی هانډي کوکینګ اویل هانډي بنسپتي او سر سره هانډي مسالہ جات او سره دی جو فوډ چای فن تو ټومیټو کیچپ دا زموږ د پروګرام مرستیال دی د پوره مطلب زموږ د پوره میاش ترانسمیشن دی د بمبیرو جنواله تر اخره نه روچی پورې متاثر او خپل نقل ریسیپیز به جوړو او تاسو ته بخای نو لړ به شروع سرتا چې ګور نن پروژه ماته کې هم تاسو ته تیارې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه زه ښه یم شکر الحمدلله نو غواړم تاسو ګوره ټیک ټاک ګوره چې ډیر سیریس دی کنه بیا هم خلک وي ګورم ته به روزه ده روزه نه نو څه دی کنه دا خبره غوډه بالکل ټیک ده ها نو چې ډیر زیات سړی خوشاله را خوشاله دي کنه یعنی بیا دې جو را روزه نه نه دا ته روزه نه ښکاری نه کنه بالکل انت اسی ته دا رو خبره غوډه ټیک ده خو نن تاسو هم د سو غوسه غوسه ما ته وکړه نه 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 تاسو سلام وکونو وعلیکم السلام نه نه ټیک ده تاسو مې لګې ټوکې زره کوم ها دا وس خاصه سیریس نشي نو نه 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 شي کنه خو الحمدلله مال نه زه غوسه نه راځم غوسه چل نه راځي کنه په کارم نه غوسه بالکل ها کدن کو ته ریسیپی اول هو چې زم نن ریسیپی سره زم کولی پروگرام دا کم یو روزه ماته دا هانډي روزه ماته هانډي روزه ماته روزه دا خیر دی کل کل هیری دا هانډي روزه ماته دا هانډي روزه ماته کی یو خپل اونده کی او جماعته به تاسو لپاره تیارو او جماعته کې نن سړي تاسو ته بارم غوړي دال ماش فرايد او فرايد دال ماش په تاسو ته تاسو ته فرايد دال ماش ورو او ما غشتي دي په دال ماش تاسو ګوره نیم کیلو دال ماش دي او ټول نمک خدا ما یې شول دي او دا شول ته دغه کوم کوم ډیر اسانه ونده ګرا تاسو چې کله وګواخې سمره چې تاسو دال ماش هم داغه په ټریپل داغه یا سلور یې وګواچې نو چې کله داغه جوش راشي تاسو ته دال ماش او خوش تکړی وي شل منټا نیمه ګنټا ګنټا تاسو سمر ټایم ورکول شي هغه مر ټایم او دا غي نه دکان وي ستوري ته ریکارډ یې مشکله ونته کېده چې کوم مرته خلک شمشو وي کنه بالکل په پښتو او په ژبه کې بالکل دا سه اوسم خلک کوي اوسم خلک کوي کورونه کې زموږ امي کوي کوي هغه یو بهترینه طریقه ده کنه بالکل د دال نکانې مستل نه بارا او موږ سه کې تاسو ګورئ چې چون کې نو هغه ډیر مشکل شي کنه په یو کان مستل او دې کان دې زیات وال نه نه وي نو دغه نه مخکې موږ د دال ماشي شولې وي خو د دې کوم کو اشیدل داس ډیر زیات نه دی په کار چې بالکل الواشي تاسو ته پته ولګي چې دال ماش په ډیر زیات نرمي کې نه ځای تاسو فوري چان کې په چانه واچو په هغه باندې یخې په واچې نو مزید د نرمېرو نه وخت بچ کیږي نو دا مخکې نه شولې تاسو ګورئ کیمرې په سترګه باندې دین علاوه چې کوم سره راتل ټماټر مو راوښتي دلته کې ما سره پاتې دا به زه دې سره تکم نو دا به دې خوا کم ټماټر ما راوښتي کوم په دوه ګورې تاسو چې سلور دانه ما ټماټر راوښتي دي او دین علاوه چې کوم ما سره پیاز پاتې دي یو دانه پیاز او شین مرچ کې ما سره پاتې دي او درې سلور دانه ما شنه مرچ کې راوښتي دي وګه ما سره پاتې دا یو درې پلی ما دي وګه راوښتي دا او مصالو کې چې کوم ما سره پاتې دي نو سور مرچ کې پاوډر مې راوښتي دي دوه چور چمچ سور مرچ کې پاوډر چوم دلته کې ماستر پراتی تور مرچ نیمه چور چمچ زیره ماستر پراتا را دوه چور چمچ گرم مساله ماستر پراتا را نیمه چور چمچ او چې کوم کری پاوډر ماستر پروت دی نو نیمه چور چمچ په کری پاوډر اچوم او دلته کې ماستر مالګه پراتا را ذائقې مطابق مالګه او دین علاوه چې کوم ماستر ادرک پراتی ادرک په استعمال هم تاسو ګوره چې ادرک کو استعمال په دال کې یا په دال ماش کې ډیر زیات ذائقه او ډیر زیات فن ورکړي او دین علاوه چې کوم کوکینګ آیل دی کوم کوم نه راو هانډي کوکینګ آیل دی او هانډي کوکینګ آیل کې تاسو ته پته چې په خشي کلن دا وی خوان نو مزه چې کوم دی ډیر زیات دی ډیر مزه نه کی تاسو ډیر زیات فن درکې چې کله تاسو هانډي کوکینګ آیل لوړې او پاره یې کې خپل خپل ترکاریاں په خې کې یا چې کوم تاسو مو ریسیپی خایو په دغه طریقه باندې چې په کومه طریقه تاسو مو خایو تاسو چې کله په هغه کې امید لرم چې تاسو نو ډیر زیات مزه درکې دا زموږ ریسیپی وا باقی بوس
start falu të program. Ha, shabë të australike ka përve. Ha, zdo për da khabër ju këma, po pasrëm ju khabër e në zegi, ma e të poster në këmë. Oka. Da dalë që tasu po e lëkërë dhe vishvullet dhe këna, no zë da gora ma që të ti da këllër që këmë dhe jelo jelo dhe. No da sëva që të ti da këllër dhe si jelo jelo rrëgëllë dhe. Da khabër e dhe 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 point të këla, ma në jërë shenë. Na, vëkëtira se da zë legjem në të komë e ti këllër jelo dhe. No da vëllë jelo dhe. Ma të la boiling të oran ki tata së që lëkërë dhe. Dhe dhe zëbërdës të dhe dhe point të këpër dhe këna, na që ma në misua. Dhe ma ki dhishë ma të jadhë në ma më të të vidhë. Po zë shëherë dhe point për bërë dhira jada, këtë dhe dhira gëtë këpër dhe. Dikë dhe që këna u bë uhurt kiki, në paga dhe dhërani ke mund kurkaman lëkshan shamilu, ja zardarën. Ko kurkaman për dhe vëgjë shamilu që kurkaman fajdi e më zishtë të dhe. Au, jelë u këllër që këmë dhe ja full këllër të asë vërte velishti. Dhe aki u kësë fajda nishtë të sirë po sirë dhe që këllër vërkej. Au, dhe di fajda dhe që umë këllër vërkej. Aum da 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 yo yo testam pakira yo dawai da kana yo dawai pator ba nikale ke istemali ke tasu gore makte bahal kurkaman che kam zakham bole ke kurkaman un dekhane lago aw ya ke tasu ugore na kad danna chat ke da ulcer ya nur da se kisam mariane vi no age ke um khalak comment ke kurkaman kurkaman pa mukhtalif tariqo sara bia pori che tum ko tasu gore che ke tasu nim garam payo ke نیمه چمچ کورکمان واچه وی دا خو یو ډیره بهترین او بهترین خبر دا ستاسو د مېدې د زخم د پاره یا نو دا سیګماری وی چې اندرونی بیماری وی نو تاسو د پاره ډیر بهترین خبر دی ډیر کوم فائدې زیاته ده ډیر زیاته خبر ده لار په شو خپل پروګرام سیټ ته ګورو چې دا خپل نو خپل ریسیپی په کومه طریقه باندې جوړي مینوال ضرور نه چې دا دال وی یا چکن وی یا غوخه وی یا سبزیانی وی چې هر یو مطلب ډیش وی خپل طریقه باندې پوښ شي د اغه ذایقه د داغي ټیسټ یا ذایقه داغي خوراک ټول نه زیات خوند کوي که غوښې چکنې هغه بې ترتیبه پوخ شي یعنې په طریقه باندې پوخ نه شي خوند یې نه یا بالکل خپل ځان ته نه بنده خلاص کړي او دا لای په مقابله کې یا سبزي ډېره ښه پخه شي نو دا ده چې د هغې ذایقه او د هغې ټیسټ او د هغې خوراک د هغې نه زیات خوند کوي نو بس مین وجه دا ده چې کوم سیزن تیارېږي نو په کار چې په مینه باندې ښه په طریقه باندې او ښه چې کوم مطلب روغ تاسو ته په کومه طریقه باندې ښایي هغه طریقه تاسو استعمال کړئ زه خوایم چې په کور کې به زیاتر کیدای شي د غوښې د چکن زیات ډیمانډ د دال یا سبزی کې هانډي کوکینګ آیل هانډي کوکینګ آیل هانډي کوکینګ آیل وینا ده چې دا کولو شي نو خوشبوی بالکل کور کې پیلاو شي نو دا نه زه خوایم چې علاقه خو علاقه خو زه وایم چې دویم گاوند دویم علاقه باندې خبرې کې چې په هانډي کوکینګ آیل کې پخلی کیږي روب زه خویم تاسو رو دا وړي چې کوم دی آیل چې کوم دی دا به ګرمي کې لګ بریک سایډ ته بلار شي ٹھیک ګرانو کتونکو دا زموږ خوندور پروگرام دی د هانډي ورچا ماته خاص کر ته روج روج ماته لپاره آی کې خنه خراسي پی جوړیږي او دا نن زموږ ریسیپی کې دال دی خامخا آی کې هو ټایم شته بلکې سٹارټ هم نه دی اغشته آی ته لپاره موږ واخلي یو وړ شان تمام کوم غوړې شند مینه واپس راغله خپل خندور پروگرام د هانډي روچا ماته رسیال دی هانډي کوکینګ اویل هانډي بنسپتی ورسره ورسره هانډي مصاله جات او د دې درم پروډکټ چې فوډ چای فندای وینا دا تو ټماټو کیچپ لړ بشو خپل پروگرام ته ګورو شروع ریسیپی سره څه کړی دی واو کینواله ګور او خپل خبره باندې برابرو بریک نه خوراله خو هغه به څه کار مار نه دی کړی واو بیا خو دې ته شروع کی کنه خیر دا ډیره ډزې نه کوي ولې نه کوي ګوره زما لاس سره ولې ها نو د دال لپاره کې تاسو ویلې بالکل تاسو دا ویلې خیر روزه را نه هیر شو چې کورکمان فوډ کلر هم پکې اچول شي خو کورکمان سردای شي اې ته زموږ صفای ټیم راشي ټیسټ هم پکې راشي او کلر هم بدل شي یلو شي ها دا یلو کلر وګورم سره ښکاری دا چرته ما
دیکھیں کلر نہیں ہے چھوڑ میں بالکل وہ وائٹ وائٹ بالکل وائٹ وائٹ دیر بعد کھانا سارا کے ہاں پیاز نہ پس چھ ماس اوگا پرتا رہے گا نا تو اوگے استعمال اور لکشان معمولی ہوندے کے زغوان چھ پیاز لکشان براؤن چھ براؤن چھ دیر زیاد نہ لکشان دے پیاز استعمال کیوں کو دیر زیاد کم دیر زیاد نہ اور لکشان ماں پیاز آچھو نیما ہوتے سے کم دینو پیاز والا شان دی دا کافی جیلے پارا دین علاوہ چکم ماس پارا اوگا پتا رہا زبا دیکھے اوگا شان دے لگا صحیح ہے دا ہوگا دیکھ خوڑے زبردست ہاں خبرم کو لگو ماں تے خبر رہا یاد سوکا نا دا چکم روجی دا اشری دی کنا نو دا درے ماشرہ رہا بلکل دے درے ماشرہ رہا اور درے ماشرہ ایسا دا درے معاشرہ آگ سے بچنے کی جہنم کی آگ سے نہ نہ بچ کے دو عشرہ رہے گا نا بالکل جہنم دا اور نہ بچ کے دو عشرہ نو دیکھے ہم دیر زیادہ عبادت نو پکا دے ہو دا اعتکاف چکم دا لس رزی چکم نا نو دیر خلق دیر زیادہ پر شوق بانے کی مانا دیر ہم حضرہ کی دیر زیادہ انسان شوق کی دیر دا برکتوں نو میاکتا پکا دے گتوں نو پکے پدے رزی کی یا پدی ورځ شپو کې پدی لس ورځو کې اعتکاف ته کېناستل پکار دي او بله خبره مې دا اورېدلې ده چې کوم کلي کې یعنې دا خو راغلی که نه چې د کلي نجو کس چې کوم دی هغه هم په اعتکاف کې کښېني نو دا ټولې کلي لپاره یو فایده ده بالکل ستاسو خبره بالکل ټیک ده زموږ روجې چې کوم دي دا ټوله برکتي میاشت ده په دې کې چې موږ څومره عبادتونه وکړو څومره ختمونه وکړو څومره تلاوتونه وکړو نو هغه کم دي ولې چې د دې د یو مونځ د یو رکعت د یو سنت د هغې ډېر زیات ثوابونه دي د عام ورځو په نسبت باندې دا چې موږ کم تلاوتونه وکړو کم ختمونه کوو د هغې چې څومره ثوابونه دي د هغې موږ سوچ هم نشي کولی دا الله تعالی طرف نه رمضان میاشت چې کوم دا پوره کال کې موږ دپاره یو تحفه ده او دا تحفه چې موږ ته میلاو شي نو موږ ته پکار ده هغه تحفې موږ قدر وکړو نه چې یو انسان موږ ته تحفه راکړي او هغه موږ یو سیټ وغورځو نه داسې الله تعالی سیټ نه دا موږ ته پوره کال کې یو دا میاشت چې کومه ده موږ یو تحفه ده د تحفې موږ قدر وکړو او الله تعالی ته موږ د هغه تحفې دومره قدر وکړو چې الله تعالی د هغې نه زیات خوشحاله شي نو پکار ده دا هغې د الله تعالی نه دا موږ ته پاره فایده ده نو ښه خبره دا ده چې ټول عمر به انسان ژوندی نه روح د انسان په مر کېدو کې د انسان د دنیا نه تلو کې سیکنډ سیکنډ پته نه لګي دا پته نه لګي چې او په دې ځای نه موږ بهر وځو موږ سره څه کېدی شي ټیک ده کنه نو تاسو خبره بالکل ټیک ده چې دې میاشت کې دې هغه کې لکه مطلب موږ ته پکار دي چې څونه کال کې موږ نه ګناهونه شوي زیاتیات شوي یا نور څه شوي درو رښتیا هم کړي منافقتوب پکار ده چې موږ خپل خدای یاد کړو تلاوتونه وکړو مونځونه وکړو چې الله تعالی نه د هغې کفاره وغواړو معافي وغواړو نو دا موږ ته پاره یو الله تعالی یو چانس راکړی دی او دا چانس به دې میاشت کې موږ ته موقع ده یو چانس دی دا نه دي نسکول پکار نو ښه خبره دا ده چې دا ټول عمر به انسان ژوندی نه روپ ټیک ته کنه انسان ټول عمر ژوندی نه موږ دا نه نشو ویل چې سبا موږ لکه د هغې دنیا لپاره ګټه پکار ده بالکل نه بلکې ډېره ګټه پکار ده بالکل بالکل د دنیا لپاره او دا موقع ده ما څه کړه بالکل هغه دنیا لپاره هم ګټه پکار دي دنیا ته خو موږ وایو چې دا قسم کپڑے جوړو دا موږ سبقونه وایو دونه ایجوکیشن حاصل کړو دا بزنس کړو دا جابس کړو یا زموږ دا قسم مصروفیات یا دا موږ بینک بیلنس جوړو یا موږ داسې ډریس سوچو چې د مخکې انسان په سوچ کې هم دا خبرې نه وي خو دا موږ سوچ نه کوو چې موږ سبا دې دنیا نه بلکې ګھنٹه پس منټ پس کال پس میاشت پس یا سو کال پس دې دنیا نه موږ آؤٹ مطلب بالکل لاړ شو بله دنیا ته یعنی موږ سترګې پټې شوې نو موږ ځان سره اوړي څه دي دا بینک بیلنس وړو نه دا کپڑے وړو نه دا موږ ایجوکیشن وړو نه موږ ته پکار دي چې ایجوکیشن په خپل ځای خو وسره قرآني زموږ چې کوم اسلامي کوم علم دی هغه په خپل ځای دی نو موږ ته دا پکار دي چې موږ دا سوچ نه کړو چې بس همدغه دنیا د سبا هم یو ټول عمر به موږ یو ستاسو مطلب ټول ګوډ پوینټ دا دی ټول نه ښه او بهتره خبره دا ده چې موږ ته مخکې هغه دنیا دپاره هم څه جوړول پکار دي نو دا سوچ زموږ کسانو کې دا خو د هغوی دپاره فایده ده زه به دیکھیں مسالے ایک کم کری پاؤڈر بس دیکھ جو آج چھوں کری پاؤڈر ایک چک چمچ اور مال کا بس دیکھ جو آج چھوں ذائقے مطابق روپ مارک نے دریا چھی اور ٹائم
Jo s'u ka në vaki. Legi jat ka shu pata o legi që sa roja da. Po sta mashallah di mari hafsa kar kai legi ade. Legi jat ka sheh shu da mal ge bare ki. Po galte ke chani mal ka pade fora ge va na. Har chama shu fora le na sa. Ha. Ha su mocha ke pora. Ha din ra va ti mas tre ge prata na. Ja, da zira va ti ko va. Zira. Pa zira ne vjat. Taste work, خاص کر پر دالوں کے تم کو بالکل زیرے دے زیادہ فائدے ہیں زیادہ اس کے نیچرل ہرب دے او اسیم تاسو کو گورے ٹیسٹ کے بارے میں زیرے دے زیادہ کردار دے پر سالن کے نو زیرے استعمال ہونے سے تاسو پاکستانی خوراک کے زیرے استعمال لازم ہے زیرے دا سسته چې بهاري او سالن کے استعمال لیږي او دا استعمال سره حقیقت ته روح خبره بالکل ټیکتا چه هغه ټیسټ بالکل بدل شي صحیح خبره رو فیو خبره ده که دال پخه که سبزی پخه که قیمه پخه که چکن پخه که غوښه پخه که هر یو ستا چې کم یو ډشم تیار یې ستاسو د لاسه هغې ټیسټ بالکل جدا وي او موږ چې په کور کې تیار کړو د هغې ټیسټ بیا بدل وي دا وجه څه ده حالانکه زه هم تاسو سره ولاړ یم او تاسو کوم ریسیپي کومه طریقه باندې جوړوې او همدغه سیم همدغه طریقه زه په کور کې جوړه کړم اغه ټیسټ یې دا وځي تا به د لاس کې دا ټیسټ دی دا راتوه تا وځي په کار او ترتیب په کار دی کنه هم دا ترتیب په هم دا طریقه کار به ټیسټ یې جوړه ای ما دا ښکار تاسو به د لاس کې لاته لاس ته مختلف ټیسټ جوړ دی شي خو دا نه په یو خبره ده کنه دا خبرم ده حدا ول د علمش په دې کې اټکم جی ورته دې زیات نه وو بنوشي ها تاسو ګورئ د علمش استعمال په دې ټایم کې او پدې کې ما د ټماټر استعمال ډېر زیات نه دی کړی ولې چې ډېر زیات فرایډ پکار دی کنه ډېر زیات بیا دغه راشي تاسو لږ شان فرایډ پخوي د ټماټر استعمال کم او پدې تاسو وایئ چې نه لږ سارن چټ پټایي جوړ نه دی تاسو پکې ټماټر د دانې نه زیات اچول زیات اچول مکسینګ او دې کې چې کوم اوس ما سره د ادرک پراته یې کنه ګوره ادرک په زړه یې ځات ته ادرک سره موږ سره ټیسټ راشي کنه ډیر ټیسټ راځي په ادرک سره او شنه ما ته خو ځان لې یو کولې ټیسټ دی او ورته شنه ما چا کو سره جدا غون تکې ده او زه مرو کولې رو ګوره د کنټراست ګوره ها یلو ټماټر کلر ریډ ګرین سم مختلف کنټراست جوړ شو باندې وې چې موږ داسې چمچ سره خورو تو دې مکس هم کوم کنه چې دا خپل کې خطرې کې سره مکس شي بالکل دا ورته اوس یو اسانه ونده کې طریقې کې تم کو مشکلات پدې کې سم نه او خو یو طریقه ترتیب پکا نه ګوري او تاسو دالما شي کوم نه دا په دالونو کې پسندیدہ دا فراک دی کنه بالکل دا هر چا خو دی ورو زه کو مطلب دا غټو دا مشران ډیر زیات پسندیدہ فراک دی او شی په طریقه دا سی تیار شی الا طریقه سره تیار شی څنګه چې بنده اکثر خلک تیاری او لیس شروع کیدا سی دام کوي روز زه امبر سره تبدا سرور دی مکسینګ کوي ټیک تا جی ګران کتون کو زموږ دومره خوندور او خپل ریسیپی جوړیږي خاص کر روزه ماته دا پارا ترخه پوره موږ واخلو یو وړه شان دما کوم غوړې شند مې نه واپس رالو خپل خوندور پروګرام د هانډي روجا ماته لاړ په شو رو سیټ تا جیرو ها دا تیار ډېر ښه ډېر زبردست حقیقت مې نه والو ډېر خپل ریسیپی او ډېر خوندور ریسیپی جوړه شولا دا له ماج دا زمونږه د هر چا ډېر یو فیورټ ډېر او پسندیدہ د زړه نه خوړل کیږي دا له ماج خو طریقې سره چې پوښ شي روف دام دا سی نازک شان دی مطلب جسی ها سبزیانو کی نازک سبزی چی کم دال دی کن سوری دا بینده دی کن دا سی دا لیما شم دی
د دې طریقې کله هم غلطه شي کنه دا بالکل لیس شروع کیو خراب شي بالکل څنګه بنده خراب شي د دې پکار ته شبداس طریقې کې بوایل شي لکه مطلب او ایشل شي او بیا په هغه طریقې باندې پخ شي د دې طریقې خوراک خوند به هم انسان تراسي دا خبره صحیح ده نو مطلب دا شی او ما دال دی او ما هر څه دی او موږ لږ شر خواري او کول شان دهان دی سیټ او ساتو همدا طریقې کار وکړو نو خامخا دومره خو یو ریسیپی په تیارش دوم په کور ټول په مینه باندې وخوري خامخا یو انسان دومره مهنت وکړي د بهر نه راشي نو وایي چې په کور کې یو ښه ریسیپی جوړ شي او نه شي موږ خرابه تورا په کړیو ځان هم تخلاص کړی نو د دې خو هیڅ فائدہ نه شونه جی واو زبردست او زه خو هم شیدا بیر کوچه مې سره دانه دانه زکه دي چې لیس پکې اوس نشته بالکل او لیس پکې نشته دا بالکل دانه دانه دا څه خلک خوښي بالکل ډرای خلک بالکل ډرای غونډه کې نو تاسو نان سره خوړی شئ تاسو روزه مار ټایم کې تاسو نور څه داسې راځي خوړی شئ چې څه تاسو سره خوښي نان سره خوړی تاسو روزه سره خوړی یا چمچ سره ډرای خوړی شئ تاسو بالکل فرایډ ډیره مزه به کوي رو دی زبردست لګی لګی مینه مال ګورې تاسو سومره په طریقه تیار شو سومره خوندور خوراک ته دی وخت تاسو په کیمرا باندې دا کتې شه چې مطلب گرین لګدا شنه مرچ کې پکې ځان لخوان کوي لګیا دی نو تاسو یو سبزی ضرور نه لګدا او چیکن یا غوخه بخشي او هغه خبره چې بس مونږه پختو کې اسانه خبره تعالی عالم کړی وي دا هغه بس ته اخوان بوي دا چې تومره خپل ریسیپی دا خواري وسره وشي کډالي غوخه کا اوورال هر یو ډیش وی خواري په کار دا ولی خامخا انسان چې دومره مهنت کوي دومره منډه وای کا جاب کوي کا مهنت کوي کا هر څه کوي هم دې رزق ته پاره کوي نو په کار دا چې موږ سره مهنت کوو یو خډش تیار شي په کور کې ټوله خپل مینه مانی وخري خامخا یو زموږ تعریف وشي یو ټوله په مینه وخري دا ډیر ځاته خبره ده مینوال ته روچی سیټ ته براشو چې روچا ته او د روزي برکتي میاشت او دومره خپل پروګرام تاسو ته راوړی دی د ډېر روزي نواله تر اخیره نه روزي پورې موږ تاسو سره یو ان شاء الله او دا خاص خپل نه خپل ریسیپیز به موږ جوړو روزي ماته د پاره د هاندي روزي ماته زموږ مطلب دی پروګرام دا د هاندي روزي ماته مطلب په هر روزي ماته کې تاسو هم په خنه خ ریسیپیز جوړو او تاسو ته مطلب تاسو په کور کې ماخم کې هغه ریسیپی جوړ کې زموږ ایوټی چینل باندې دا پروګرام تاسو ګورې لګي د ډېر روزي نواله تر اخیره نه روزي پورې ټرانسمیشن روان دی چې زموږ دی پروګرام رسیال دی هاندي روچه ماته چې کوم دي زموږ هاندي روچه ماته پروگرام رسیال دي هاندي کوکینګ اويل هاندي بنسپتي هاندي مصالحه جات پر سر ور سره چې فوډ چای فن نه وینا دا تو ټوماټو کیچپ چې مینوالو زموږ نه خوندبر پروگرام تاسو وکړو ان شاء الله سبا پروگرام کې اوسل بیا خپل ریسیپی سره یوزل بیا ملاوي کو تر هغه پورې روفلا او عائشہ خان اجازه راکې ته الله پامان